talking about single jeez that brothers are asking you don't mind, last be careful. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हेलो गाइस, अस्सलामुअलैकुम। हम आपको अपने चैनल एक्सप्लोर केपी पर खुश आमदीद कहते हैं। आज हमारी मंजिल है अखुन पंजू बाबा, अकबरपुरा। नाज़रीन, यहाँ पर तकरीबन 9 साल पहले धमाका हुआ था, तो आज हम जाकर वहाँ पर वहाँ की करंट सिचुएशन देखते हैं कि वहाँ के हालात अब कैसे हैं। हम इस वक्त तारू जबस स्टाप पर मौजूद हैं, जो कि पेशावर शहर से तकरीबन 6 से 7 किलोमीटर के फासले पर है। यहाँ से हम जाएंगे अपनी मंजिल यानी अखुन पंजू बाबा की जानिब, अल मशहूर बाबा साहब, जो कि यहाँ से 1.5 या 2 किलोमीटर के फासले पर है। और उस गांव का नाम है अकबरपुरा, जो कि मशहूर मुग़ल बादशाह जलालुद्दीन अकबर के नाम से मंसूब है। नाज़रीन, हम पहुंच गए हैं अखुन पंजू बाबा के मज़ार शरीफ पर, और इनका पूरा नाम है सैयद अब्दुल वहाब अखुन पंजू बाबा जी। नाज़रीन, यहाँ आकर हमें एक फोकलोर है, यकीन से तो नहीं कह सकते, लेकिन यहाँ के जो गद्दी नशीन है मौजूदा, उन्होंने हमें बताया कि अकबर बादशाह की जो बहन थी, मुग़ल बादशाह अकबर, उनकी बहन की शादी इनके साथ हुई थी, अखुन पंजू बाबा जी के साथ। और इनकी जो है तो कब्र मुबारक अखुन पंजू बाबा जी के साथ ही है, वो इनके साथ ही दफन है। वीडियो में जुड़े रहिए, आपको आगे ले जा के दिखाते हैं। او بابا جی سرم جی دا تاسو تاسو له دو اولاد کرا دی او جی مونږه د دې اولاد کرا دی جی دا زمونږ نه کده او مونږه تاسو نه اوسو ته پوښتنه کوو بالکل بل ته چې دین ولا کا پس تاسو کو په روح باندې زخم لګی دلې دی جی بل دس یو دهشتګردی یو لهر په پاکستان کې دومره چې دین او زیات شوی دی زیات شوی اوس په ډیر شکر دی د الله پاک زمونږ په او زمونږ په ډیر من راغو امور هم ان شاء الله راشي زمون سکیورټی ایجنسیانو دې دین حضور لا بوله دي او مون وایو چې یاره جی یو سو دا کوم چې اوس حالات څنګه دي د ما کې څومره وخت تاسو اندازې سره دا دې دما کې تقریبا شو جی او چیر نشل حکومت کې دما کې شی وای نو ما ته دا علم نشته نشل حکومت خو جی د 2008 نه تر 2013 پورې او بدا تقریبا 12 کې تقریبا بالکل 12 کې او 12 کې شوی دی جی بالکل ایسے دن تا موجود ہوں ہاں نو مونگا جا جمعی موزو کو ہاں اور رکی نو سو بس لنگر دا پارا Thank you.
نو لنګر هم خورو او دې کې تقریبا یو شل منډه تیر شول شل منډه یا نیمه ګنټه داسې سر کسانو خورو ډوډۍ خوړلې وه هغه لاړل او سر موجوده پاتې وو سر په کمره کې دننه پاتې وو نو دې کې دماکه وشوی دي نو ډېر کسان پکې خوب شوي دي واړه ماشومان پکې ډېر هغه د آواز سره کوم چې پار صحن کې کوم ماشومان ناست وو روټۍ دپاره لنګر دپاره نو هغې به پکې ماشومان خو پکې ډېر زیات وفات شوي وو دي نو د دې لپاره بیا دوباره تاسو د دې د ټول د جوړول او د کنسټرکشن د دې جمعه دار څه دوباره شوي دار نو بس دادا بابا جی کرامات دی یعنی پخپل مثال پخپل دی جیب نمونگ نه دی گلی بس سنگا جی دا ما کوش وا نو دا غیر تقریبا افتا پس خلکو چاویز با سیمت روڑا ما چاویز با شکر روڑا ما بس چاویز با پاکی گلگاری کاما اپنی مدد آپ کے تحت بنایا پھر او دا غیر یو خبر امی بلا دیتا سنو تا پوس کورو چکه د دې د ټیم چو د جمعې د موز نه پاسو جمعې موز نه پاسو کدا خوده مو که د جمعې موز کې ونو بیا د ماکه شوی د یو نیم بجا او دلته کې موز کې دی یو بجا نو دلته کې چې چا د بم یې خو کنه هغه وی جوړ دلته کې یو نیم بجا جمع کیږي نو کمره خو ګوند ډکې ډېر غړ تعداد سره خلک راځي نو کړه د جمعې موز کې شوی کنه دنه په صحن کې دنه کمره کې څومره کسانو دا بنه بچ کېدل الله تعالی ډېر لوی فضل وشو لکه ډېر زیات نقصان ونه شو او جمعه ته دومره نقصان نه دی رسېدلی بس کمې کې چې دمکه شوی نو هلته کې بس یو معمولي ونده کې کنده وه هغې کې نیم بم خلاص شوی دی نیم بچ شوی دی نو باباجي دا خبره ډېر خلک نه مني باباجي یو کس لا خوب ته رالو خوب کې رالو شمشاد پیر صاحب لا هغه ټایم کې دا حیات ده اوس وفات شوی دی دنیا نه پرده شوی دی هغې خوب کې والله راروي ده کله چې دماکه کېده نو زه په خانه کعبه کې وم دی د جمعې منځ دپاره څومره والیان چې دي دا ځي هلته کې مونځ ادا کوي دا د دنیا نه پرده دي نور دوی ژوندي دي نو دی وایي زه خانه کعبه کې وم څنګه چې دا درز آواز کېده نو ما لاس پ کېښو همالته نه وایي هر قدم ته راشه بورې رسي ما لیدلی رفتار د درویشانو دا درویشان دي وایي ما پکې لاس کېښو نیم بم الوتی وو او نیم هغه بچ پاتې شو بیا هغه نیم بم دپاره کوم چې هغه سکیورټي راځي د هغه کوم ټیم چې راځي جی ډي اس والا هغې چې راغله نو هغې هم د یره یره باندې راغله دا خو نیم بم الوتی نیم اوس به والوځي اوس به والوځي وی کتل نو هغه بم ناکاره شوی وو نو بس هغې بیا ښه په طریقه باندې اوچت کوي بیا چېرته ونه الوځي که نه جی نیم الوتی وو او نیم پاتې وو او دا کوم فل الوتی نو دا جمعه بنا اوسو زیزی اللہ دی تاس تا بس حمد در کی نور او تاسو بیا دیر یو سبینو گہرا زخم برداشت کو جی اگل کو او اللہ دی تاسو دا نور حمد در کی جی دی یہ بابا جی کی قبر ہے اور ان کے ساتھ ہی ان کی زوجہ جو کہ اکبر بادشاہ کی ہمشیرہ ہے یعنی کہ سسٹر ہیں اور ساتھ میں ان کی بیٹی بھی دفن ہے یہ جی قبر مبارک ہے سید عبد الوہاب شاہ اخن پنجو بابا جی صاحب رحمۃ اللہ علیہ یہ جی ان کے صاحبزادے جو کہ بچپن میں ہی فوت ہو گئے تھے چھوٹے سے چھوٹی سی قبر ہے ان کی اخن پنجو بابا جی رحمۃ اللہ علیہ مزار کے اندر بابا جی کی قبر کے ساتھ ہی باہر ان کے بیٹوں کی قبر مبارک ہے یہ ایک بیٹا ہے سید حسنین عثمان شاہ بادشاہ حضرت سید عثمان صاحب بابا جی رحمۃ اللہ علیہ دام دا بابا جی زوی دے ساتھ میں یہ دوسری قبر جو ہے سید سلیمان بابا جی رحمۃ اللہ علیہ یہ ان کے دوسرے بیٹے ہیں صاحبزادے سید عبد الوہاب اخن پنجو بابا صاحب کے یہ ساتھ میں باہر
ان کا پورا خاندان دفن ہے ساتھ میں یہ جتنی بھی قبریں آپ کو نظر آ رہی ہیں یہ بھی ان کے ایک صاحبزادے ہیں جناب سید لقمان شاہ بابا جی سلیمان بابا اولاد کی منگا راجو دا ټول دا صاحبان جی کم دنیا نه پر رشی ویری دا ټول دا بابا جی اولاد دے تے دین اولاد بیا چھوے دے دا ټول دا بابا جی دا دا دلی ټول خاندان دے کنا دا ټول خاندان دے دا ټول خاندان دا دربار دے چالی دا دم دا بابا جی زوی دے اوس آجی دا نسے دے فن نسے دے آجی شمش یہ جی بابا جی کے دو نواسے یہاں پر دفن ہیں حضرت سید شمشاد علی شاہ بادشاہ اور حضرت قتلام بابا جی رحمت اللہ علیہ دونوں کے مزار یہاں پر ہیں اندر سے آپ کو تھوڑا دکھاتے ہیں ماشاءاللہ بہت خوبصورت کام کیا گیا ہے چھت کی ڈیکوریشن ڈیزائننگ ماشاءاللہ آئیے چلتے ہیں اب لنگر خانے کی طرف یہاں پر تین وقت کا کھانا ڈیلی کھلایا جاتا ہے مسافروں کو یہاں پر آنے والے لوگوں کو وزٹرز جو آتے ہیں سب کو یہ ایک پرانے زمانے کا ہینڈ پمپ ہے ہینڈ پمپ تو نہیں ہے یہ سرکل کی طرح ہے لیکن آپ دیکھ لیں یہ لنگر خانے کے ساتھ ہی ہمارے دائیں طرف سے وہ مسجد بھی ہے جو دھماکے سے تھوڑی شہید ہو گئی تھی یہ مسجد کا بیرونی احاطہ ہے جہاں پر چھوٹی سی دکان ہے اور خوبصورت بچوں کے لیے بریسلیٹس وغیرہ اور چین وغیرہ دستیاب ہے ناظرین آپ کو یہ ہماری ویڈیو کیسی لگی کمنٹ میں اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا اور مزید ایسی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے اس چینل کو پلیز سبسکرائب کریں لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں